دردو او درد د ولس د خوار او غریب د کندیانو د چمانو د درد را ولاړ کړلم. اتلس کیلومتره ولس کیلومتره شل پنځه کیلومتره سفر وکي او بیا به زه چې ځای به مدامه کوله بیا به زه ډیر په عذاب وم. موږ خپل مذاکرات ته ادامه ورکوو او موږ راوتلي د لپاره نه یو چې موږ باید کابل ته ځان ورسو. زموږ هدف دا نه دی، زموږ هدف دا دی چې سوله باید وسی. کاربان صلح هلمند، بازتاب دهنده خواست صلح جویانی افغان ها. این کاروان توقف نخواهد کرد.